زړه کې میناست خدایا هیر را ما کې ستر کې چې دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې ستر کې چې دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې ستر کې زړه کې میناست خدایا هیر را ما کې ستر کې چې دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې ستر کې چې دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې ستر کې تیر انقلاب او دا جماعت مطر مانو نا ګورم تیر انقلاب او دا جماعت مطر مانو نا ګورم ورته لسپینو سپینو اخکو لامی ڈاکی سترگی چی دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترگی چی دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترگی زړه کې می ناست خدایا هیر را ما کې سترگی چی دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترگی چی دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترگی دلته د څلنګو ځوانایو انځورې قصې دلته د څلنګو ځوانایو انځورې قصې ذهن کې ګرځې مې د تلیو څو نازکې سترګې چې دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترګې چې دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترګې زړه کې می ناست خدایا هیر را ما کې سترګې چی دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترګې چی دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترګې زاید نو په اخستو نو سم لا حال و وسام زاید نو په اخستلو سم لا حال و زم زای محفل کې وینم نه غبر د کې سترګې چې دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترګې چې دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترګې زړه کې می ناست خدایا هیر را ما کې سترګې چې دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترګې چې دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترګې غم زمرا و لیدیا خورا خلالی مسافر ندارا کسترگی چی دا اختر شپې سیر یادې می شورا کسترگی چی دا اختر شپې سیر یادې می شورا کسترگی زړه کې می ناست خدایا هیر را چی دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترګې چی دا اختر شپې سیر یادې می شورا کې سترګې د ضیاء الحق د ژوند ګناه چې په سمړه وای ښکاری د ضیاء الحق د ژوند ګناه چې په سمړه وای ښکاری نظامی وی می د جانان داسې تور
چا کی سترګه چې دا اختر شپې سیرا یادې می شورا کی سترګه چې دا اختر شپې سیرا یادې می شورا کی سترګه زړه کې می ناست خدایا هیر را نام کی سترګه چې دا اختر شپې سیرا یادې می شورا کی سترګه چې دا اختر شپې سیرا یادې می شورا کی سترګه زړه کې می ناست خدایا هیر را نام کی سترګه چې دا اختر شپې سیرا یادې می شورا کی سترګه چې دا اختر شپې سیرا یادې می شورا کی سترګه ډیر قدر منوریدن کو شاعر ملګری دا ضیاء الحق نیازی اواز دې د زابلی نظامی جانان د زابلی نظامی جانان د واتس اپ ټلیفون ټلګرام نمبر دا 0022 دروویا 15 اتیا